الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د الله په توفیق او په مرستې سره د سوالونو او د جوابونو دویم نشست به شروع کوو، او چې څومره سوالونو جواب ورکولی شو نو هغه مره به ورکوو بإذن الله. اولنی سوال هغه دا دی چې د الله دپاره یا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره د عشق دا ټکی استعمالول دا څنګه دي؟ داسې ویل چې زه د الله سره عشق کوم یا د پیغمبر سره عشق کوم، یا الله عشق کوي د دې کار سره یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او که دا وی منئ نو بیا ما ته وایي چې بیا ته ولې پښتو کې د مینې ټکی استعمالوې؟ د الله سره مینه کول، د پیغمبر سره مینه کول، مینه او عشق د دې سائل په دماغو کې یو شان دي. ځکه دې تپوس کوي او د ښکلی تپوس دی. جواب د دې مسلې وبالله توفیق هغه دا دی، دا ورمنکر ورکم اخره کې ناسي چې په کار دا ده موږ هغه الفاظ استعمال کو کوم چې په قرآن او په حدیث کې دي، ځکه چې دغه الفاظ هغه مضبوط دي او په مقصود باندې دلالت کوي واضحه. او که موږ د قرآن او د حدیث نصوصو ته وګورو نو په هغې کې د عشق دا ټکی موږ ته نه میلاوي، نه په قرآن کې نه په حدیث کې، او نه د صحابه کرامو نه ثابت دی د عشق دا ټکی. قرآن کې وګوره محبت ټکی راغلی، الله سبحانه وتعالی والذین آمنوا اشد حبا لله، مؤمنان د الله سره ډېر محبت کوي. په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی فسوف یأتی الله بقوم یحبهم ویحبونه، نو دلته هم د محبت دا ټکی راوړو. دغه شان حدیث د انس بن مالک رضی الله عنه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الایمان، درې خبرې چې بچا کی د ایمان هغه خوند به څه کی. اولنۍ خبره ان يكون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، چې الله او د الله د پیغمبر سره د هر څه نه زیات محبت کوي. او دې ځکه د محبت دا ټکی ویلی. دغه شان د بل روایت د انس بن مالک د صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین، نو دې ځکه هم احب ټکی د محبت ټکی ویلی. نو قرآن او حدیث کې په یو ځای کې د عشق دا ټکی نه دی ویلی، ځکه امام ابن القیم رحم الله په خپل کتاب اغاثة اللهفان کې وایي د محبت اقسام دي. محبت جنس دی، یعنی بنیاد دی، بیا پکې دننه اقسام دي ډېر شی چې هغه څومره زیات وي څومره کم وي د هغې خپل نوم وي. خو د الله سبحانه وتعالی مبارک کې چې څومره د محبت اقسام راځي نو هغې ته یا محبت ویلی کېږي، یا ورته عبادت ویلی کېږي، یا ورته عاجزي ویلی کېږي. خو د عشق دا ټکی پکې نه دی شمار شوی، حالانکه عشق چې دی دا هم د محبت یو قسم دی. فرق دی که محبت کې هغه دا دی چې عشق هغه محبت ته وایي چې هغې کې د شهوت هم اثر وي، دې ته عشق وایي. نو والعیاذ بالله د الله د شان پورې دا نه ښایي چې موږ وایو چې د الله سره عشق کوم، یا الله وایي چې زه د فلاني کار سره عشق کوم، یا پیغمبر د دې کار سره عشق لري، یا موږ د پیغمبر عاشقان یو. دا عشق ټکی په خپله چې د چا فطرت برابر یو خو متعصب وي چې نه زمونږ مذهب کې شته او زمونږ فرقې والی وایي نه دا به یي، خو چې د چا فطرت برابر وي هغه هم د عشق ټکی نه خوښوي. یاره دا ټکی ما ته ښه نه ښکاري، که ده ته معلوم هم نه وي چې دې استعمالول حرام دي او که نه دي، خو بس زړی ویروي دا ټکی ما ته برابر نه ښکاري. په دې کې جمهور العلماء
دا غوی دا قول لی چې الله سبحانه تعالی مبارکې به دا نه وي نه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکې وي او ولې وی نه به وي نو یو وجه دا ده چې قرآن او حدیث دا ټکی نه دی استعمال کړی دویمه وجه دا ده لږ ساعت مخکې ما ووایي که نه ان العشق محبه مع شهوه عشق هغه محبت ته وي چې د هغې سره شهوت وي بعض صوفیه لکه زموږ په ملکونو کې شتي ده بریلیان قبوریان صوفیان د دوی دا قول دی چې دا ویل جایز دي او د هغوی دا خبره کمزورې ده نو داسې ویل چې زه د الله سره عشق کوم د پیغمبر عاشق یمه د ټکې برابر نه دی استعمالول نه وي پکار ځکه امام ابن ابوالعز رحمه الله وایي هغه د محبت مرتبې ذکر کړي اومه څه ده عشق محبت په مرتبو کې اومه مرتبه هغه عشق دی او هغه عشق هغه محبت ته وایي چې انسان پکې د حد نه اوړي هغه محبت ته وایي د حدودو نه پکې کراس کېږي نو الله مبارکې دا موږ نشو ویلی نه د پیغمبر مبارکې ویلی شو ځکه چې دې سره شهوت وي حاصل د خبرې دا شو چې عشق ټکی د الله په حق کې او د پیغمبر په حق کې ویل څه دي جایز دي که نه جایز نه دي جایز بیا راځو دې خبرې له چې بیا زه ولې په پښتو کې دا خبره کوم چې مینه ورسره ساتو محبت ولې نه وایو جواب مینه دا ترجمه ده د محبت او محبت ټکی په اصل کې د کومې ژبې دی اردو د عربۍ دی اردو کوم ځای کې دی اردو کې خو د پیار وایي دا خو د عربۍ ټکی محبت د دې پښتو هغه مینه ده خو بیا چېرته چې تاسو داسې اورېدلي لکه موږ عام استعمالو چې پلانې په خپلو بچو مین دی وایي که نه وایي که نه محبت ورسره ډېر کوي محبت ټکی نادرا څوک وایي صحیح پښتو کې چې خلک یې نو پلانې په بچو باندې مین دی بچو سره ډېره مینه کوي او پلانې د مور پلار سره ډېره مینه کوي خندي سم چې ته اورېدی چې پلانې د دې بچو باندې ډېر عاشق دی دوی سره عشق ډېر کوي یا د مور پلار سره عشق ډېر کوي نو په مینه کې او په عشق کې فرق دی عشق دا ټکی دغه جدا دی هغې سره شهوت او د مینې دا ټکی چې دې سره شهوت نه وي سړی زه مور پلار سره مینه کومه د دې سره څه شهوت دی یا یو سړی زه په خپلو بچو مین یمه عموما موږ دغه وایو په بچو باندې مین یمه بچو سره محبت کومه دا لږ استعمالي خو بچو باندې مین یمه دا عام استعمالي نو مطلب خو نه چې بچو باندې مین یمه یعنې بچو سره عشق کومه والعیاذ بالله نو دا د ورور چې کوم اعتراض کړی دی اگر که هېڅ خبره نه ده وضاحت لپاره سړی تپوس کولی شي خو په خپل ځای باندې برابر نه دی ځکه چې مینه دا ترجمه د محبت ده والله اعلم د هغې نه بعد ورور سوال کړی دی او دا ناشنا سوال کړی دی ورور دا ویلي په سوال کول چې خفه کېږم زما په سوال باندې زه نه خفه کېږم په سوال باندې خو چې دومره یي چې د ادب په دایره کې دننه یي نور چې څه قسمه سوال د چا په زړه کې راځي کولی شي ما ته معلوم وي جواب در کوم نه به معلوم صفا به ته ما ته پته نشته خو د ادب په دایره کې دننه سوال دا دی چې ستا دا بیانونه او ستا درسونه موږ ګورو ډېرې مسلې ته موږ زده کړې ښکاره دا شو چې زموږ دا مونځونه او داسې چې دا ټول پالتو وي دا سوال دی نو زما عمر 50 کاله دی او 15 کال نو سړی مونځونه شروع کړي وایي سره 15 کاله شو تقریبا یعنې 15 کاله چې ما که مونځونه کړي دي دا ټول باطل دي نه دویمه خبره وایي د هغې وجه دا دی چې ته په خپله وایي چې حنیفه صاحب دا روز سوال دی حنیفه د امام صاحب نوم دي بعضو کسان له نه ورځي خو به داسې نښتې بوري د امام ابو حنیفه رحمه الله دی چې ته امام ابو حنیفه نه پوهېږي او ته امام مالک نه پوهېږي او ته امام شافعي نه پوهېږي او ته امام احمد بن حنبل رحمه الله نه پوهېږي نو چې له دوی څه بیان کړي دي بیا خلکو ته درېیم سوال د ده په دې سوال کې چې ستا پخواني مونځونه خو هم بیا ټول باطل دي ځکه چې ته به هم د اول نه خو حدیث اهل حدیث او سلفي نه وي خو ته هم حنفي وي
بیا وروسته هلدي شوی نو ستا مونځونه خو هم پالتو دي بیا ټول جواب د دې مسلې وبالله التوفیق هغه دا دی اول خو د منځه دې مسلو له راځو بیا به د نورو خبرو له راځو د دې یو نیم سړي هسې خوښه یي چې ما ته ووایه چې ستا مونځونه نه دي شوي او د دې یو نیم سړي هسې هغه اوبه خړوي که نه لکه زما دا مور پلار کافران تا ته چا ویلي چې کافران او ستا نیکه ته چا کافر ویلی دې ځکې خبره زما او ستا روانه ده ما او تا خبره کوو د قرآن او حدیث په رڼا کې ته صرف خپل پلار او نیکه پکې راچي خو موږ خو د اوسه پورې چا ته دا خبره نه ده کړې او چا ته غلطي خو وه د دې مطلب دا شو چې دا د مور پلار او په نیکونو باندې فتوا لګول دي یا ده ته ویل دي چې ستا تېر شوی ژوند ټول تباه شوی دا خبره موږ چاته نه کړې کوم مونځونه چې سړی په جهالت کې وکړي او د یو مسلې نه خبر نه وي هغه مونځونه د الله نه په الله باندې ګمان دی او د الله نه امید دی چې انشاءالله الله به یې قبلوي او د هغې بیا کولو ته ضرورت نشته او په هغې باندې دلیل دی یو دلیل خو بدا دی چې الله په قرآن کې وایي ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا یا الله موږ به دې مه رانیسه که چې ته موږ نه هېر شي یا موږ خطا شو بل حدیث امام ابن ماجه رحمه الله راوړی د ابوذر غفاري د حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان الله تجاوز عن امتي الخطا والنسيان الله زما د امت خطا او نسیان بخلي ده دا سړی خطا او هېڅ خبره نه د دین واضح دلیل به یې درښیم صحیح حدیث دی او معروف حدیث دی او موږ څو څو پیرې ویلی دی رسول وسلم په جومات کې ناست او یو کس راغی مونځ یې وکړو او په منځه کې اطمینان نه و او اطمینان په منځ کې واجب دی یعنی اطمینان نه بغیر مونځ نه کیږي راغی په رسول صلی پسې سلام یې په واچو رسول صلی ورته اذهب فصلي فانک لم تصل تا مونځ د سره کړی دی هر چې بیا وکړه په دویم پیر بیا په دریم پیر بیا آخر کې دغه وویل په دریم پیر بیا رسول الله والذي بعثك بالحق لا احسن غیر هذا فعلمني یا رسول الله ما ته بل څه نه دي معلوم دغه راته معلوم ته یې راته وښایه رسول صلی الله علیه وسلم ورته خو ورته ووایي چې اطمینان به په منځه کې ساتي متفق علیه حدیث دی دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دې کې ډېر ښکلی دلیل دی هغه دا دې سړي چې دا کوم مونځ وکړو دا ډېر پخوا نه کوي ګورئ او رسول صلی الله علیه وسلم ورته ونوي چې تېر شوي مونځونه بیا وکړه ویې ورته نه څه چې شوي دا هغه شوي خبر نه خو اوس دا کوم مونځ چې دي وکړو دا غلط او نه ده ووایي چې یا رسول الله یو بل سبا پالتو دي الاړو تباه شو نه یا رسول الله نه دي معلوم راته ته راته وایي دا طریقه لاړ بس په حقه باندې شروع کړه نه که تا ته چېرته یو عالم د قرآن حدیثه مسله راوباسي چې دا مسله ستا غلطه ده وروره او ستا په دې غلطه باندې مخکې دا ګمان و چې دا صحیح ده نو اوس یې اصلاح وکړه الټه ته به عالم ته څه وایي چې ښه یو هغه تېر شوي جو لاړو تباه شوه زموږ پلار نیکه جو کافران وه اجو مشرکان وه دا خو هسې پالتو خبرې نو دا ډېر ښکلی دلیل دی ځان سره یاد ساتئ چې دې سړي په منځه کې یو واجب شی پرېښوده واجب او هغه اطمینان دی مطلب دا چې د مخکې چې کوم مونځونه کړي په هغې کې هم دا واجب کار پکې نه و واجب پکې نه واجب نو رسول صلی الله علیه وسلم چې مونځونه بیا وکړه نو ډېرو ورته موږ دا وایو چې مطمئن اوسه او چې ډېرو کسانو ته دا اشکال په زړه کې پروت ده شبهه ورسره دغه ټولو ته موږ وایو چې مطمئن اوسئ که ستاسو شوق یې د مونځونو د بربادولو بیا ځان له فتوې ورکوئ چې برباد شوي دي خو موږ الحمدلله د اوسه پورې چا ته دا نه دي ویلي چې ستا تېرې شوي مونځونه هغه ټول برباد شوي دي داسې وایو چې یو سړی خبر شي یو کار په منځه کې لازم دی قرآن او حدیث په رڼا کې خبر شي ښه واوري بیا یې نه کوي بیا د قصدن عمدن کوي د حکم بیا جدا دی چې یو سړی نه خبر عالم ورته خبره بیانه کړې ده مولوي صاحب مفتي صاحب د ده پې ښه ګمان و چې ما ته صحیح مسله بیانه کړې ده پې عمل کړی دی انشاءالله الله به د عمل قبلوي بیا دویمه مسله دا ورور وایي چې ته وایې چې امام ابو حنیفه نه پوهېږي امام مالک امام شافعي امام احمد حنبل دا سراسر بهتان دی او الله به دې خبره ګواه ده او بیا زموږ دا ملګري او چې څوک زما درسونه اوري او څوک وایي کینه ګواه چې اوسه پورې ما دا خبره کړې نه او زه څوک یم چې زه به دا وایم چې دوی سره علم نه و زما دومره مقام دی چې زه به دا غټو انسانانو مبارک چې دوی سره علم نه و دوی نه پوهېږو موږ به یو چې دا خبره نه ده کړې او بار بار دې خبرې ته ضرورت نشي اوس ورانه وخت ډېر والي چې موږ دا وایو چې دې امامانو موږ له دا تربیت را کړی دی چې کوم ځای کې صحیح حدیث ملاو شي په هغې عمل کوي بس قرآن او حدیث پسې ځئ موږ به یو ځای کې دا نه دي ویلي چې دوی نه پوهېږي
دا خبره که دا رورې کوي که بل څوک کوي که بل څوک کوي دا سره بهتان دی. درېیمه خبره وایي ستا مونځونه خو به هم نه شوي. نو جواب د هغې دی چې الحمدلله زه پیدا شوی سلفي یم، زه راوړېدلی نه یم سلفیت ته، زه پیدا شوی سلفي یم. او الحمدلله الله سبحانه وتعالی زموږ والد صاحب په ژوند کې برکت واچوي. دا مخکې نه اهل حدیثو سلفیو زه چې پیدا شوی یم په دغه منهج یم. ځکه ما یو پیر مونځ وکړي یو کس راته ووي تا د پلار نیکه نه چې راته تپوس کړی چې ته څنګه مونځ کوې تا چې نوي طریقه ته کې ما اوس به دې څه په کوم سپین ږیری و ما پلار نیکه راته داسې ښوولی ښه وایي تاسو پکې ټول ورغلي یې زه به بیا صحیح ده ځان مې د بدې خلاص کړي چې دی اوس په وکې او دلایل او کوم چې ځوانان دي تعلیم یافته دي هغو چې په وکې نو سم یو اوږده اوږده تقریرونه به ورته کوي نو بیا هم کیدی شي چې خبره ده چې ویې مني نو بیا سپین ږیري په وکول خو ډېر ګران کار دی الا من رحمه ربي چې الله پرې رحم وکړي او سینه یې کولاو کړي حق ته نه بیا اسانه ده الله یې زموږ سینې حق ته کولاو کړي والله اعلم. د هغې نه بس سوال ډېر ور کړی دی چې استخاري مونځ دا څنګه په څه طریقه باندې د استخاري د منځه مسایل دا خو تفصیلي مسایل خو مختصر به تاسو ته بیان کړو. استخاره په اصل کې په اصطلاح کې د مطلب طلب الاختیار یعنی یو شی غوره کول، مطلب دا چې زما د سوچ او فکر او اراده هغه شي ته واوړي چې د الله خوښه ده، دې ته استخاره وایي. یعنی دعا غوښته چې یا الله زما د زړه یو طرف ته مطمئن کې چې ته پرې راځي. او د علماو په دې باندې اجماع ده چې د سنت طریقه ده. صحیح بخاری کې د حدیث جابر رضی کان النبي صلی الله علیه وسلم يعلمنا الاستخاره في الامور كلها كما يعلمنا السوره من القران. رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته استخاره په هر شي کې وښووه. او د افسوس خبر ده چې نن سبا استخارې ډېر مسلمانان خبر هم نه دي. نن سبا به پکې نوي طریقه راوتې زموږ په دې ملکونو کې چلېږي، ټلیفون به وکړي پیر صاحب ته او مولوي صاحب ته زما دپاره یو استخاره پکې وکړه، زه هغه صحیح د مولوي صاحب ورته بیا راشه ځه بیا راشه مطلب نه ځان سره سره وړه استخارې خو داسې په نهره خېټه باندې هم نه کېږي، بل سړي له استخارې کوي. لکه مطلب دا چې ته ما ته ټلیفون وکړي چې زه واده کوم ته دغه جنۍ ګورې چې ښکلې ده که نه ده، واده ته کوې جنۍ په ما باندې ګورې. دلته یو مولوي صاحب پکې یو دوکهباز وی خلکو له دوکې مو ورکړې، هغه د خلکو به ورته ټلیفونه کوو چې لکه ما خوب لیدلی نه ده به ورته وایي صبر ټلیفون بند کړه زه اودس وکړم نه. بیا به ورته لږ څه بعد بیا ټلیفون وکړه مولوي صاحب صبر وکړي 2 رکعته مونځ وکړو. هغه به دا التماس وکړي دا چې بس اسمان نه راکوشش کړي چې اودس یې بس یې وکړو او 2 رکعته مونځ یې بس یې وکړو چې دی به ګوره څه تعبیر راوباسي. بیا چې به په زړه کې سره تلو هغه به یې ووي خو لږ راسړی به مطمئن کړو چې ګوره زمونږ هغه جعلي او نقلي کار نه دی چې بس تعبیر موږ بس 2 رکعته مونځ هم کوو او اودس بس یې هم کوو. د دا ټول پالتو خبرې استخاره به په خپله کې څوک د چا دپاره استخارې نه شي کولی، ځکه چې ته دا غواړې چې ستا زړه مطمئن شي په یو خبره، الله به ستا زړه مطمئن کوي که نه د هغه به مطمئن کوي. نه دا غلطه طریقه ده چې کومه رایجر ما پسې هم دی خلک راشي راته ووایي زه داسې اراده مې کړې دې کار ته که استخاره وکړم. زه چې استخاره کار ته اراده تا کړې یو استخاره ته وکړه نو زړه به زما مطمئن کېږي که ستا دا به مطمئن کېږي. اوس د دې جواب راکړه. دا کمزوري خبره ده. جابر دغه حدیث کې دا دي چې کوم په صحیح بخاري کې دی رسول صلی الله علیه وسلم اذا هم احدکم بالامر کله چې په تاسو کې څوک د یو کار اراده وکړي. و دې کې د یو فایده ذکر کړمه په هغه کار کې استخاره کېږي چې هغه مباحي په واجب او په حرام او په مکروه په دې کې استخارې نه کېږي. لکه اوس زه استخاره کومه چې د قرآن د تلاوت وکړم او که نه، یا زه استخاره کوم چې سهار منزل لاړ شم او که نه، یا استخاره کوم چې د حج وکړم او که نه، یا استخاره کوم داسې بل کار کې، یا استخاره وکړم چې د سګرټ وسکه ښه او که نه به یې ښه. نو په حرام او په واجبو کې استخارې مباح کې کېږي، مکروه کې هم نه کېږي. مکروه مطلب چې نه کولې غوره دي، اوازې نه کولې غوره دي.
داسې کیدی شي چې یو کار سنتي یعنی نه واجب دی نه مباح دی او نه مکروه دی او نه حرام دی خو سنت طریقه یعنی غوره طریقه ده داسې کیدی شي چې دوه کارونه جمع شي او دواړه سنتي او ته استخاره دې دپاره وکړې چې کم یو پکې مخکې کمه بیا صحیح ده او په واجب کې کله نه کله استخاره کیدی شي مثال لکه یو سړی حج له ځي او خبر شو چې په لاره باندې ډاکوان راوتي دي او دنیا حاجیانو نه مالونه واغسو سې پکې مړم کړو استخاره وکړه چې آیا دې کال له وکم که نه را روان کال له وکمه دا هم کولی شي او دا مې تاسو ته د فایدې لپاره دا خبره ذکر کړه زما مطلب دا نه چې ډېرو سوالونو جواب ورکړم او په دې مو خوشحالېږو مطلب دا چې تاسو پوه شئ بس دغه مقصد دی او الله به دې خبره باندې ګواه نو ځکه زه کوشش کوم چې په خبره کې خبره راوباسو چې دا مسلمانان وروڼه او خویندې ټول ښه پوه شي الله سبحانه تعالی موږ په قرآن او حدیث باندې پوه کړي بیا دلته بله مسله ده یوه مشوره ده بله استخاره ده استخاره به مخکې کې که مشوره به مخکې کې دي کې د علماو اقوال دي راجح قول او واضح او مضبوط هغه دا دی چې د استخارې نه مخکې به مشوره کې او مشوره به د نیکانو او د هوښیارو خلکو سره کې اوس مثال کې ته لاړې په یو بېدینه پسې نه الله پېژني نه الله پیغمبر پېژني هغه نه مشوره لري نه هغه به د لازم داسې مشوره کېدي شي درکې شریعت خلاف ځکه خو د الله نه هېرېږي نه اول به مشوره ویلي د هغې نه بعد استخاره وکړه اوس د الله سره انسانانو نه د هوښیارو خلکو نه د مشوره اوس الله ته خبره پرې چې الله څه وایي نو رسول صلی طریقه ښولې ده او مختصر دغه ده نو ما تاسو ته چې دې خپل احکام دي هغه بیا په خپل ځای کې چې ته بیانو رسول صلی الله چې کله تاسو کې څوک دی یو کار اراده وکړي فلیرکع رکعتین من غیر الفریضه دوه رکعته لمونځ دې وکړي د فرضو نه علاوه ورته چې فرضو پسې استخاره نه کېږي دا خو دې حدیث نه واضح شو دې دپاره به دوه رکعته جدا کې ثم ليقل بیا وبکې دا دعا ووایي اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر یا الله زه استخاره کومه ستا د قدرت تانه سوال کومه ستانه ستا فضل غواړمه فإنك تقدر ولا أقدر ته کولی شي موږ نشو کولی ستا طاقت شتي زموږ نشتي وتعلم ولا أعلم تا ته پته شتي موږ ته پته نشتي وأنت علام الغيوب او ته په پټو خبرو باندې معلوم اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر یا الله که دا کار د هذا الأمر کې به دغه کار ووایي دلته هذا الأمر به دې ورته کې چې عامه خبره خپل کار به ووایي خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری یا الله که دا کار زما دپاره خیر پکې په دنیا کې او په آخرت کې او انجام خیر فاقدره لی ویسره لی یا الله زما دپاره احسان کې ثم بارک لی فی بیا پکې برکت واچي اللهم وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري یا الله که دا کار هغه نوم به واخلي دا کار زما دپاره شر په دنیا کې او په آخرت کې او انجام خانه فاصرفه عني واصرفني عني يلا زماني واړه او ماتي واړه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به او یا الله په کوم ځای کې چې خیر یا غمه به قسمت کا او ما به بیا راځي کا دا به دوه رکعات چې وکړو سلام دی وګرځو دا غینه به دعا غواړي بعض علما وایي چې د حدیث کې داري چې دوه رکعات په اخره کې نو دا چې کله د تشهود پوره کې تحیات پوره کې درود وي بیا به دعا ووایي بیا به سلام وګرځي نو دواړه جایز دي که داسې کې او که داسې کې خو کومه چې مشهوره طریقه هغه دا چې سلام به وګرځي او بیا به دا دعا وغواړي دا یاده کړي د دعا ځان سره او که چاته یاد نه وي نو د کتاب نه هم کولی شي کتاب چې ځان سره لاس کې ونیسو دا دعا ووایي نو هم دا جایز دي او د هغه وخته پورې چې د عربۍ دا کتاب ته پیدا کې یا په د عربۍ باندې ځان پوه کړي یا د دعا یاده کړي نو هغه وخته پورې پښتو کې مې انشاءالله ویلی شي خو د هغه وخته پورې دا نه چې همیشه طریقه شي غوره دغه ده چې دغه دعا یاده کړي کومه چې راغلې ده په حدیثونو کې بیا په اخره کې یو مسله یا دوه یو پر سړي استخاره وکړه او زړی مطمئن نه شو بیا یې وکړه بیا مطمئن نشي یو طرف ته بیا یې وکړه او بیا یې وکړه دا بعضو وروڼو دا مطلب چې یو پیر سړی وکړي بس بیا به ټقه او پړقه او کار به کېږي نه یو پیر دې وکړه څه نتیجې ته ونه رسېدې بیا یې وکړه بیا یې وکړه او بار بار یې وکړه بیا اخرنۍ مسله هغه ده چې عوامو کې دا خبر مشهوره چې الله به د خوب کې سخی او د دې خبرې هېڅ سند نشته
بې سنده خبره کیدی شي الله یې د خوب کې وښي دا کیدی شي خبره کیدی شي بغیر د خوب الله ستا زړه یو کار ته مطمئن کي نو همدغه موږ غواړو چې الله ستا د زړه یو طرف ته مایله کي او ستا په زړه مطمئن شي نو انشاءالله دا الله له طرف نه چې په دې کار کې به خیر وي نو دا د استخارې د مانځه طریقه وه او مختصر یو څو مسلې والله اعلم. دریم سوال هغه دا دی چې آیا یو سړی په دوو رکعتونو کې یو شان صورت ویلی شي او که نه لکه په اولني رکعت کې سورة فاتحې نه بعد مثال کې سورة الفلق ووایي په دویم رکعت کې سورة فاتحې نه بعد بیا سورة الفلق ووایي دا جایز دی او که نه؟ جواب بالله توفیق هغه دا چې بالکل جایز دی او دلیل په دې باندې امام ابو داود رحمه الله دا حدیث راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم صحابي وی انه سمع النبي صلی الله علیه وسلم هغه اورېدلی د رسول صلی تلاوت یقرأ في الصبح د سهار په منځ کې اذا زلزلت الارض في الركعتين كلتيهما سورة الزلزله رسول صلی په اولني رکعت کې مو ویلې او په دویم کې مو ویلې سورة الزلزال اذا زلزلت الارض زلزالها په اولني رکعت کې په دویم کې بیا صحابي پته نشي چې رسول صلی الله علیه وسلم یې کو نه دا کار په قصد شي کړی نو شیخ البانی رحمه الله وی چې هغه بل خو د حدیث سند حسن کړی بیا وی چې ظاهر دا چې رسول صلی قصدن دا کار کړی دی لپاره چې امت ته پته ولګي چې دا کار هم جایز دی. تشه په دې باندې هغه بل دلیل هم دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې هغه معروف حدیث دی عائشه رضی الله عنها وی چې رسول صلی څه کسان ولیږل او د هغوی سره یو کس و چې هغوی به امامتي کوله هغه به هر رکعت ختمو په کوم صورت باندې په سورة الاخلاص باندې بیا رسول صلی ته پوښتنه کې دی ولې دا کار کوي هغه وایي چې د الله صفات پکې دي زما د صورت خوښ دی رسول صلی ته جواب ولا ورکوي چې الله هم تاسو ډېر محبت کوي نو د دلیل دی دې باندې چې یو صورت تکرارولی شي په دوو رکعتونو کې خو دې دا مطلب نه چې قرآن مه یادوه د افسوس مقام دا دی چې زمونږ عمرونه 50 کاله 40 کاله شپیته او یا کاله او هغه ته صرف 3 سورتونه یادي یا 4 ورته یادي او یا دغه قل هو باندې کوي بیا راشي په دې منځ کې خون نشته کوم ځای کې خون راځي مونږ خو دلته مسله دا بیان کړې چې په یو منځ کې سره 2 سورتونه ویلی شي که نه شي یو شان خو د یو منځ مسله شو 2 سورتونه د 50 کالونو لېږي دلیل دی په دې باندې چې یعنی د علم کمی دی په موږ کې د قرآن سره محبت کم دی د قرآن سره شوق نشته کوشش کوئ چې ډېر سورتونه یاد کړئ چې د هغې د لاسه بیا ستاسو په منځ کې به خوند راشي او په دې هکله د عرب د عجبونو ډېر مخکې دي ډېر مخکې دي چې کوم عربی جاهلي که نه سم جاهلي د اخرني سپارو ته یادوي چې سم جاهلي چې به پکې لږ پوه وي هغه ته د 3 سپارې یادي او بیا داسې ځه دې خلکو شوق دی زمونږ شوق چې دغه کم دی والله اعلم. 5م سوال دا دی چې یو سړی د نایي چاپ ته ورشي او ګیره وخورئ نو دا ویښته غورځول جایز دی او که نه؟ جواب بالله توفیق ناشنا خبره ده بلیډ ته براخ کو د اوس د دې غم راغستی چې غورځول جایز دی او که نه؟ دا ډېر ناشنا سوال دی اوس یې غورځولی شم او که نه نو چې دومره په مینې نه بلیډ ته پورې راښکودو دومره چې مینې قنچي له تورې نیولې ده اوس دا تپوسونه کوي چې کډر ته ګزارلی شم او که نه او ډرام ته ګزارلی شم او که نه د رسول صلی وسلم دا طریقه دا د خپو لاندې راشي او په کډر کې ولیږي سړي ته څه شرم نه ورځي ناولنۍ مسله خو دا دی چې ګیره خریل حرام دي او دا مسله خو ځای په ځای ما بیان کړې ده هغې ته رجوع وکړئ ځکه چې په دې کې تشبه دی د مشرکینو سره مشابهت دی د اهل کتابو سره د مجوسیانو سره د ډمانو سره د زنانو سره د اجراګانو سره د ټولې خبرې پکې دندې دي دې د لاسه ګیره خریل څه دي حرام دي په ګیره خریلو باندې اتفاقي فتوا ده د علماو چې دا څه دي حرام دي اختلاف په دې کې دی چې د یو موټي نه زیاته شي نو دا کټ کول جایز دی او که نه په دې کې اختلاف دی په دې کې اختلاف نشته چې خریلې څنګه دي خریل خو اتفاقي مسله چې خریل نه دي جایز او په هغې کې مراجع خبره دا ده چې ګیره به بالکل نه وړه کې او ویښته د ګیرې
غورځول په دې کې څه ګناه نشته اگر که غوره دا دي چې دا نوکونه او د ګیرې دا ویښته دا سړی په یو ځای کې ښخ کړي اگر که غوره دا دي خو که یو سړی ګزار کړي نو انشاءالله به یې کې به څه حرج نه دي د باندې څه دلیل نشته چې دا دی د دې لاسه ګناهګار شو او دی به ورسره څه کوي چې بلیډ پرې راکاږي او هغې کې هغه کریم لګېدلي او ته وایي چې دا به ګزاري نه څه به ورسره کوي دا به دی څنګه را جمع کوي په کار ورځ را کار د اول نه ونه کړي بیا داسې کې دا خبره به کې مخې ته چې دا څوک چې ګیره خوري دا نایي دی په دې حرام کې د سره بلکل شریک ته په دې ګناه کې او دا نایي او دا چاپ والا چې په دې باندې کومې پیسې ګټي دا هم حرام دي د الله نه دغه کسان ویري کوم چې چاپ دا دکانونه دي او د خلکو دا ګیرې خوري په خپلو بچو باندې حرام مه خوروئ په خپله حرام مه خورئ ویښته واړه کوئ برید ترې واړه کړئ که څه صحیح اوس دا چې ګیرې وړې کوي او ګیرې خورئ نو دا حرام کار د ځان ساتي او داسې ناشنا خلک دي چې په زور یې باندې لرې کوي په زور او بس پکې داسې بې شرمه خسته دي ګیرې ته به ګوري چې داسې داسې تازه ګیرې نه چې د اوس پرېښودې بیا به هم لاس وړلی وي وړی نه کړم یعنې په دغه 5 ریالو کې دا وړه کوي خو دا ګناه کوي الله نه یره پکار ده نو دا ټول په دې حرام کې یو شان شریک دي والعلم عند الله شپږم سوال دا دی چې ما فرضي مونځ په کور کې وکړو بیا جومات ته لاړم نو په جومات کې کسان په مانځه ولاړو فرض خو ما کړي جمع سره یا کور کې داسې عذر کړی دی اوس به څه کوم جواب بالله توفیق هغه دا دی چې یو سړی په کور کې مونځ وکړي یا په سفر کې مونځ وکړي او بیا جومات ته راشي او جومات والا په مانځه ولاړي نو دی به د هغوی سره مونځ کوي او دا مونځ به د لپاره نفلي شمارېږي سنن ترمذي سنن نسائی کې دا حدیث دی یزید بن الاسود العامري رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم مونځ وکړ حج په موقع باندې او 2 کسان ځان له ناست رسول صلی الله علیه وسلم مانځه نه بعد وی تاسو ولې ځان له ناست یا رسول الله موږ په خپلو ځایونو کې کړی رسول صلی الله علیه وسلم اذا صلیتما فی رحالکما کله چې تاسو په خپلو ځایونو کې مونځ وکړئ ثم اتیتما مسجد جماعه او بیا راغلئ جومات ته چې به یې کې جمع نه تاسو سره مونځ کوئ فانها لکما نافله دا به ستاسو لپاره نفلي شمارلی کېږي دغه شان امام ابن حبان رحمه الله دا روایت راوړی دی ابو سعید خدري رضی الله عنه صحیح روایت دی ان رجلا دخل المسجد رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو سړی جومات ته راننوتو وقد صلى النبي صلی الله علیه وسلم باصحابه او رسول صلی الله علیه وسلم مونځ کړی جمع ختمه شوې وه فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم من يتصدق على هذا فيصلي معه څوک به په ده باندې صدقه وکړي چې د ده سره مونځ وکړي یو کس پاڅېدو فقام رجل من القوم فصلى معه یو کس پاڅېدو د هغه سره به د جمع کې ودرېدو نو خو فرض مونځ کړی و د هغه سره بیا هم ودرېد هغه نفلي شمار شو او دې کې اشاره به دې خبرې ته وکړو چې دې نه دا هم ثابته شوه چې په جومات کې دویمه جمع کول څه دي جایز دي والله اعلم د هغې نه بعد سوال دا دی چې کله زه فرض مونځ وکړمه او بیا د هغې نه بعد نفل کومه نو آیا دا مستحب دی چې زه دا ځای بدل کړمه د دې دپاره چې زما دپاره بیا ګویي وکړي دا ځمکه جواب د دې مسلې دا دی چې او دا مستحب طریقه ده چې ته به فرق راولې د فرض مانځه په منځ کې او د نفلي مانځه په منځ کې او غوره فرق راوسته دا دی چې یو سړی د نفلي مونځ او د سنت په کور کې وکړي دا غوره طریقه ده فرض مونځ دې وکړو ذکر او اذکار وکړه او زه خپل ځای ته هلته چې دی سنت وکړه دا ټوله غوره طریقه ده خو که دا نه نو بیا په خبرو سره هم فرق راتلی شي دغه شان ذکر او اذکار دې وکړو کافي ټایم ناست او دغه شان دا ځای بدلول که حدیث کې دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې معاویه دا حدیث دی وی رسول صلی الله علیه وسلم ته دا امر کړی چې کله تاسو مونځ وکړئ نو بل مونځ ورسره تړئ مه یعنې وصل کوي ورسره مه تر دې چې یا خو تاسو د جومات نه نه یې وتې او یا هم خبرې نه یې کړي بیا صحیح ده دغه شان بل حدیث کې راځي د ابو هريره دا روایت دی امام ابو داود رحمه الله راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم ایعجز احدکم اذا صلى ان يتقدم او يتأخر او عن يمينه او عن شماله
په تاسو کې یو سړی دومره وي نشي کولی چې فرض لمونځ وکړي او د هغې نه بعد سنت کوي یا دې مخې ته شي یا دې شاته شي یا دې خی ته شي یا دې ګس ته شي. دا حکمت خو معلوم شو چې په دې منځونو کې فرق راشي. بهر نه څوک راشي او د جومات والا ته به خپل هم پته ولګي چې دی چې اوس دا کوم لمونځ کوي دا نفل فرض نه دی بلکې دا سنت دی یا نفل دی. بهر نه چې څوک راشي ته هم پته لګي. او شریعت دا طریقه ده چې د عبادتونو په منځ کې فرق راولي. تاسو خیال کړی وړي کې اختر منځلی چې ځې نو سنت طریقه سره د هغې نه مخکې به څه کې کجوره به خورې. دا د دې لپاره چې فرق راشي چې څوک دا ګمان ونه کړي چې د اوس هم روژه ده نو کجوره وخوره بیا ځه. دغه شان رسول صلی الله حدیث کې څه وایي د رمضان د میاشتې نه مخکې ورځ دوه د شکیانې روژې به نه نیسئ. د دې لپاره چې فرق راشي چې دا وخت لري دغه عبادت نه دی صبر هغه د هغه ځای نه شروع کېږي. نو د شریعت طریقه ده. او یو حکمت پکې علما دا ذکر کوي چې څومره ستا دا ځایونه بدل شي نو دا ځمکه به د قیامت په ورځ ګواهي ورکوي او دلیل په هغې باندې دا دی یومئذ تحدث اخبارها والله اعلم. اتم سوال دا دی وایي چې دا بعض کلاړیان په کرکټ کې یا په فوټبال کې چې کله کرکټ ښه وکړي یا ګولونه مولونه ډېر وکړي فوټبال کې نو بیا سجده لګوي. دا جایز دی او که نه؟ جواب وبالله توفیق هغه ده چې نن سبا چې را کومې لوبې کېږي دا کرکټ یې دا فوټبال یې والیبال یې چې څه بلا ده دا ټول له لعب پالتو کار دی او په غالبنو کې دننه حرام کار کېږي. دې کې خو څه شک نشته لکه عورت ښکاره کېده د زنانو تصویران سندرې کنځلې بدې ردې پیسې پې خوړه ظلم کول او قسمه قسم کارونه په دې نن سبا په لوبو کې دننه کېږي چې هغه په چا باندې پټ نه دي. نو یو خو سړی لګیا په حرام کار کې. زه دا نه یم چې لوبې بنیاد حرام دی. ما خبره دا وکړه چې نن سبا چې کومې لوبې کېږي اوس کېدای شي فوټبال حرام شي دی او حرام کار دی راسه خو فوټبال بنیاد حرام نه دی. یو سړی سهار کې راووتو ملګري ورسره دي وزي کې ځان له منډه وایي بال ورسره دی په لته باندې اخو وایي دی خو کوي دی هېڅ خبره نه چې د شریعت نه پې نه منع کېږي حرام کار پکې نه کېږي هېڅ خبره نه کوي. بدن ورسره ښه کېږي حساب یې زیات شي. خو د نن سبا چې کلاړیانو دا کوم جنګي اغوستي دا د زنګنانو نه بری عورت ښکاره کېږي جنکۍ ناستي په دې کرسو باندې د هغو تصویران بار بار خویه کېږي سندرې پکې لګېدلي نور پکې هم د حرام کارونه کېږي. نو د دې دلاسه دا لوبه حرامېږي اگر که د لوبې هغه بنیاد حرام نه وي نو په دې مسله باندې پوه کړي چې نه چې بهر څوک وځي بیا وایي چې ده فتوا ورکړه چې یو لوبه هم جایز نه ده. یو سړی چې دا لوبې کوي کرکټ دی یا والیبال دی یا فوټبال دی او حرام پکې دننه نه وي او د الله د دین نه نه منع کېږي او د الله د شریعت نه نه منع کېږي عبادتونه یې نه خرابېږي نو بیا هېڅ خبره نه کولی شي. خو دا نن سبا چې کم کېږي موږ د دې خبره کوو. نو په دې کې بیا ګول کول یا په دې کې چکې او چوکۍ ډېرې لګول او یا په دې کې کلاړیان اوټ کول دا څه داسې نعمت نه دی چې د دې لپاره ته سجده ولګې. سجده شکر خو د یو غټ نعمت دپاره کېږي. دا اوس تا ګول وکړو داسې ناشنا نعمت ته چې ته دې لپاره سجده لګې نو دا پکار دا ده چې د دین چې کوم شاعر دي کومې نښې دي هغه د دې ځایونو نه بچ وساتلی شي. بل دې ته پکې نه ګوري چې ګوره قبله کوم طرف ته او دې ته پکې نه ګوري چې دې اودس شتي او که نشتي او دې ته پکې نه ګوري چې دې پکې وایي څه خو بس یو ووایي خو خلکو ته چې بهی زموږ دا طریقه ده موږ سجده ورکړو موږ خوشحاله شو. او د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانې کې لوبې شوي دي مقابلې شوي د صحابو په منځ کې خو په یو ځای کې هم دا نه دي ثابت چې چا پکې چې د ګټلې ده هغه به یې سجده لګولې ده. حالانکې د هغو هغه لوبې خو بلکل سوچه پاکې لوبې وي پای کې د سره حرام یو بل سره منډه به واله یا سونه به زغلول یا غشي به ویشتو یا د لامبلو مقابلې به کولې چې لامبو به څنګه څوک به تیز ځي بلکل صفا لوبې وي د هغوی د حرام خو بیا هم هغوی چې د سجده شکر په دغه ځای کې نه دی کړی والله اعلم. نهم سوال هغه دا دی او دا ښکلی سوال دی چې دا بعض خلک دا وایي چې تو سره څه خبره کوي چې دا کار داسې وشو داسې وشو دا ټوله لوبه د تقدیر ده.
نو دا ټکی ویل جایز دی او که نه؟ الجواب بالله التوفیق هغه ده چې دا ټکی او دا خبره لوبه د تقدیر او گیم د تقدیر دا کفر دی چې کله دا سړی قصدن عمدن وي او دی ته خبرې ډېره د یېرې خبره او دا ګورې ډېر ورو ښکلی سوال کړی داسې وایي لوبه ټوله وي د څه ده؟ د تقدیر ده. ولې د لوبې نسبت ته الله ته وکړو ځکه چې تقدیر لیکلی الله سبحانه وتعالی دی. په دې باندې خو اتفاق ده زموږ عقیده ده د مسلمانانو چې الله سبحانه وتعالی تقدیر لیکلی انا کل شیء خلقناه بقدر وبل ځکه الله وخلق كل شيء فقدره تقدیرا وبل ځکه الله يسبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. او په صحیح مسلم کې د حدیث عبدالله بن عمر بن عاص رضی الله عنهما رسول صلی الله علیه وسلم وی كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض ب50,000 سنه. 50,000 کاله د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه مخکې الله سبحانه وتعالی تقدیر لیکلی. نو دا تقدیر د الله فعل دی، کار د چا دی؟ د الله دی. نو مطلب دی چې ته د الله دی کار ته لوبه وې، بل تقدیر په خپله هېڅ نشي کولی. دا خو الله سبحانه وتعالی لیکلي چې څه خیر راځي څه شر راځي، خوشحالي ده غم دی مالداري ده غریبي ده، چې څه دي دا د الله سبحانه وتعالی طرف نه وي. نو داسې ویل چې دا لوبه ټوله د تقدیر ده او دا گیم ټول د تقدیر دی، دا بېادبي ده د الله سبحانه وتعالی. عام عوام د دې نه دي خبر چې دا کفریه خبره ده، نو هغو ته به نصیحت کي. او چې څوک یې قصدن عمدن وایي نو والعیاذ بالله دی به د اسلام نه هم خارج کیږي. والله اعلم. د هغې نه بعد دا سوال دی چې یو زنانه په یو کس پسې ورشي او هغه پرې دم اچوي او دا کس سړوني، نو دا سړی د دې ښځې په سر باندې لاس ایښودی شي او که نه؟ او دغه شان دا ښځه د ده سره یوازې کېناستی شي او که نه؟ الجواب بالله التوفیق هغه ده چې په شریعت کې دا دم اچول دا شتي خو د خپلو شروطو په رڼا کې هغې دپاره خپل شروط دي. دا نه چې زموږ ملکونو کې څوک داسې غریب شي کنه یو به ځان ته دا میلیونه میلیونه غاړې ته واچوي ځان له یو ځای کولاو کړی، دا خلک راماتي. ناشنا ناشنا هغه حالات خو الحمدلله زموږ د حق پرستو علماو د پخوانۍ دا خبرې بیانولې اوازونه به شي خو چا نه منله. اوس دا ویډیوګانې راوتې چې ویې منله، هغو ته ویل الله بندګانو داسې کېږي، دوی به وایي دا وابیان دي وایي هر شی را باندې ګډوډ کړو. اوس یې چې ولیدو نو اوس یې ومنله. روزانه باندې ویډیو ویني پلاني ځای کې پیر ونیو هغه زنا کړې ده، پلاني ځای کې پیر ونیو جنۍ ته لاس اچولو، پلاني ځای کې ونیو هغه دا چل کړو، او پلاني ځای کې ونیو هغه هلک سره دا بدفعلي کړې. نو هلته اسانه ده به سینټر ځان له کولاو کوم مزي. او د دې خلکو یعنې دا مسلې د خلکو ته ډېرې راځي او د خلکو هم دا خبرې ډېرې خوښې کوم ځای کې داسې ملا دی کوم ځای کې داسې پیر صاحب دی، خصوصا د زنانو ته. ځکه چې زنانه په سر دړ لاشي هم چا پې څه کړي، که په سر یې دړ لاغې نو دا به چا څه کړي، پلانې راغلی او هغې ما ته وکتو پلانې داسې وکړو دا. او اکثر دا زنانه دروغ هم وایي، دروغ وایي وایي په ما باندې چا څه کړي دي او ځان مې دغه کړی په دې دپاره چې څوک مې چیړي نه څوک مې تنګوي نه خو آخرته څه وایي نه. او زموږ ملګري دي علما هلته په ملک کې هغو سره چې کښېنم د هغه ناشنا ناشنا قیسې راته بیان کړي، ناشنا ناشنا قیسې چې داسې زنانه راشي ځان یې بلکل اچولی. موږ وایو چې دا خطرناکه مسله دی ده، بیا چې پته ولګي هغه ټول دروغ دوکئ. نو دا دم شتي په شریعت کې، خو د دې خپل شروط دي چې دا مقام د هغې د بیانولو نه دی. خو یو پکې دا دی چې کم سړی چې دم اچوي هغه له پکار ده ان یتصف بتقوى الله سبحانه وتعالی، چې باقي به تقوا وي د الله سبحانه وتعالی، یریږي به د الله نه، د الله خبرې به مني، د څه نه چې الله منع کړی دی هغې نه به ځان بچ ساتي، د شیطان په جال کې به نه راځي. ځکه چې دا فتنه ده، شیطان دې ته په زړه کې دا واچوي، دا وسوسې ورته واچوي چې نه نه دا خو د خیر کار په دې طرف په شیطان په ده باندې راشي. داسې ډېرې شوي دا قصې شوي. نو پکار دا ده چې دا زنانه چې کله په چا پسې ورځي او هغه پرې دم اچوي لازم به د دې محرم د دې سره دننه کښېني، لازم به ورسره کښېني.
او دا چې داسې ووایي که نه چې دا پرېږده پوه شي چې ده کې څه حرامیتوب شته دغې چې یو سړی د الله نه هېرېږي یو تقوا پکې د هغه څه کار دی چې زنانه سره یوازې کښېني څه کار دی هغه دی سره او موږ که چېرته ووایو چې د جمعې منزله زنانه تلی شي یا د اختر منزله زنانه تلی شي یا استغفرالله دې وابیان راپسې اوس نوي نوي قصې شروع کړي وایي چې زنانه دي د اختر منزله ځي وایي موږ غیرتیان او موږ پښتانه هم که ته مخامخ نه کې سړی ته وایي چې ستا پښتو ماته معلومه ده ته لا غیرت او پښتو کې دا ښځې چې روانې دي دمګرو له یوازې ورسره کوي ته دا ولې نه منع کوې د کاکا زوی د ماما زوی چې د کور په منځ کې ناستي ته دې ولې نه منع کوې او دلته چې د انډیا فلمونه ستا په کور کې چلیږي دا هلکان اینې راینې ستا ښځه ته دا ولې نه منع کوې خو چې کله د رسول صم خبره موږ بیانه کړه چې رسول صم اجازت ورکړی چې زنانه د اختر منزله تلی شي نو بیا د غیرت رایاد شو په دې کې د غیرت نه یاد چې دا ښځه ولې د دې پیر سره د دې مولا سره ولې یوازې په کمره کې کښېني څه چل لازم به ورسره یو کس دننه کښېني دویمه دې ته پکې دغه نه شي چې دا ړوند دی او بینا دی او دا نابینا دی نه حرام حرام دی د بینا لپاره هم د نابینا لپاره او زنانه له لاس وړله مطلق حرام دی پردی زنانه لاس وړله نو څه ضرورت دی چې زنانه په سر باندې لاس ایږدي او بدن لاس ایږدي هغه که ضرورت راشي د جنۍ نیوو ته یا به پیریان راشي یا نور څه ځکه خو موږ وایو چې د هغې سره د هغې یو محرم په کار دی دي د هغې خپلوان دي د هغې سره که زنانه ورسره راغلي که سړي ورسره راغلي هغوی دې ورسره هغوی به لاس ایږدي هغوی په بدن باندې دا سړی په یو حال کې هم لاس نشي ایښودی که ړوند دی که بینا دی او که نابینا دی والله اعلم د هغې نه بعد بل سوال دی دې سره تعلق ساتي وایي په ټلیفون باندې دم اچول څنګه دي الجواب بالله توفیق هغه دا دی چې نن سبا خو ناشنا طریقې راوتې څوک په انټرنیټ باندې دمونه اچوي او څوک په ټلیفون اچوي او یو پکې هغې راوتې هغه تسپیج یې داسې کې لیدلی هم دی که نه هغه د خلک یې تباه و برباد کړو او ټولو ته ویلي وي بوتلې هغو ځان سره وړي اوبه وایي سرونه دې کولاو کوي وایي دغه د روان دی دم او په سپیکر کې څه وایي او دا ګړزېږي د هغې سره ټول او به چوپ په دې سپیکر کې وکړي د هغوی هغه بوتلو ته هر څه ورشي دا پکې ناشنا دم راوتی نو په دم کې دا شرط دی چې دغه کس به د دې سړي په خوا کې دا څوک چې به دم اچوي او د رسول صلی الله علیه صحابه کرامو دا نه صاحب چې هغوی لرې نه دمونه اچولي او رسول صلی الله من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد څوک چې زموږ په دین کې نوي کارونه راوباسي او په دین کې نه دا مردود کارونه دي والله اعلم د هغې نه بل سوال دا دی چې یو سړی یو ماشوم لوی کي نو آیا د دې سړي هم دغه حقونه دي کوم چې د مور پلار دي او د دې ماشوم هم په دوی باندې هغه حق دی کوم چې د خپل بچي جواب د دې مسلې وبالله توفیق هغه دا دی دې ته په عربي کې تبني وایي تبني یعنې یو کس ماشوم زوی کول او د یو ماشوم تربیت کول او هغه لویول د دې دوه مطلب دي چې خلک یې بیان کړي یو دا د یو ماشوم تربیت کول د هغه خیال ساتل سره د هغه د نسب د حفاظت نه یعنې نسب هغه خپل نسبي او دویم دا چې یو ماشوم لویول د هغه تربیت کول د هغه خیال ساتل د هغه د نسب بدلولو سره دا حرام دي او کله چې شریعت راغی نو شریعت دا خبره واضحه کړه چې دا کار په اسلام کې نشته زید رضی الله عنه هغه ته به څه ویلی کېدو زید بن محمد دغه شان سالم د ابو حذیفه رضی الله سره ودی هغه لوی کړه نو دته به ویل کېدو سالم ابن ابي حذیفه کله چې الله سبحانه وتعالی دا خبره باطله کړه چې نه د دوی د پلارانو نوم به دغه کوي هغه به ذکر کوي الله وایي ادعوهم لآبائهم د دوی نسبت چا ته وکوي پلارانو ته وکوي هو اقسط عند الله دا عدل خبره ده فإن لم تعلموا آباءهم او که تاسو چې د پلاران نه معلوم فإخوانکم فی الدین ستاسو ورونه خو داسې نسبت کول چې زوی د پلاني دا خو د ټول نسب او قوم او هر څه ختمې بلکې نسب دا خبره یې معمولي نه زموږ د خلکو د ګپ شپ ښکاري ولې ځکه چې ګوره د نسب د لاسه ډېر احکام ثابتېږي د تی مسله د غېږې مسله چې دی به لویوي څوک تربیت به څوک ورکوي په ده به خرچه څوک کوي د میراث مسله د قصاص مسله چې راشي په هغې کې د نسب ته ضرورت راځي غلا په غل باندې چې سزا خیږي په هغې کې د نسب ته ضرورت راځي دغه شان ګوایانو کې د ځان له احکام دي او نور ډېرې مسلې
ستاسو وړه خبره خو نه ده چې ته دا ووایې چې پلانې زوی د پلانې په شهید کې ډېرې مسلې اوس په دې لپاسې جوړېږي نو دا خو نشي کېدی الله په قرآن کې څه وایي وما جعل ادعیاءکم ابناءکم دې کومو خلکو دي چې تاسو په خوله باندې ویلي چې دا زموږ زامن دي نو دا ګوره ستاسو زامن نه دي زامن خو لا پرېږدي زموږ پکې وایي دا ځوان شیر به د کور په منځ کې ناست خپل باندې چورې لکه دا پردی سړی ته څه کوي دا چې زما ښځې ورته ورور ویلی ده وایي وروڼه به کوم جوړېږي صرف زامن نه دي او دا ټول پالتو خبرې پردی سړی په کور کې ناست ورور یې ورته ویلی مزید داسې خو موږ ټول وروڼه خویندې ولته مسله د نسب ده په دې باندې احکام جوړېږي له پاسه نه دا اولنۍ طریقه د یو ماشوم تربیت کول هغه لویول هغه سره احسان کول ښکلې طریقه ده خصوصا چې دا ماشوم یتیم وي څوک یې د ساتلو نه الله په ډېر اجر ورکوي سره د دې چې نسبت به یې چا ته کوې هغه هغه پلار ته به یې کوي او خلکو ته به دا خبره واضحه کړي چې ګورې دا زما زوی نه دی ګورې دا به پټه نه ساتي او که داسې وي چې نه دا زموږ زوی دی او نسبت یې ځان ته کوي نه دا دی حرام کار کوي او دا زنانه د کومې زنانه سره چې دا ماشوم لوی شو که دې د هغې په محارمو کې نه نو دا به دې ګوره پردم کوي او که جنۍ یې دا سړی به دې ځان لرې ساتي او دا جنۍ به دې سړي نه پرده کوي د هغه د بچو نه به دا پرده کوي نو دا هېڅ معمولي خبره نه ده چې چا ته دې ووایي چې دا زما زوی دی او دې زوی شو نو د دپاره دغه دا مور پلار په ده باندې داسې حق نه دی د کومو چې ساتلی لکه څنګه چې د خپل مور پلار دی دغه شان د دې الک په دې خلکو باندې چا چې لوی کړی دی هغه حق پې نشتي کوم چې د بچي په خپل مور پلار باندې او په میراث کې حصه رسي نه رسي میراث کې حصه نه رسي والله اعلم یو سوال یو ورور کړی دی هغه دا چې په مانځه کې د خولې نه ټوکې ته وهل څنګه دی په دې باندې د فقهاو اتفاق ته د علماو چې دا مکروه کار دی دا ابو هريره حدیث دی او امام ابو داود امام ابن ماجه رحمه الله راوړی رسول صلی ان النبي صلی الله علیه وسلم نهى ان يغطي الرجل فاه في الصلاه رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی چې سړی په منځ کې خپل خوله پټه کړي یعنی کپړه دې خولې نه تاو کړي زن نه تاو کړي پوزه ورسره بندګي دي نه منع راغلی دا مکروه کار دی الا عند الحاجه که یو سړي ضرورت او حاجت نو بیا یې کولی شي لکه یو سړی بیمار دی الرجي ده ورته بله څه مسله ده ورته نو بیا د خولې نه ټوکې تاوهلی شي والله اعلم د هغې نه بل سوال دی هغه ده چې ما ته وایي زما ښځه بار بار وایي چې ما له ټي وي راوړه د دې دپاره چې زه به کور کې یوازې یم او بچي مې نشتي نو آیا د دې خبره منل جایز دی او که نه جواب سبحان الله یعنی د یو مسلمان ته سړی حیران شي دې درجې ته موږ راورسېدو چې یو سړی یوازې ناستي نو لازم په ده باندې دا ټیم نه پاس کېږي چې څو پورې حرام کار نه یې کړی دې درجې ته راورسېدو یوازې ناست سره تنګېږي نو قرآن تلاوت خو هم شتي ذکر او اذکار خو هم شتي نور هم ډېرې طریقې شتي چې دا زنانه پې مصروفه کېدی شي خو آیا لازم دی چې دا زنانه به مصروفه کوي په حرام کار کې دا اولنی مسله خو دا شو دویمه مسله دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق د مخلوق خبره به نه منلی کېږي د خالق په نافرمانۍ کې نو دې ښځې سره که ته ډېر محبت کې او که ډېر پې مینې او که هر قسمه قرباني وله کې خو دا خبره به وله نه منې ځکه چې دا د ګناه ده او مسلمان له پکار چې خپل رب باندې غیرت کوي په خپل دین باندې غیرت کوي ښځه سره د دین په مخ کې ښځه به صحیح او کار به صحیح د دین په مخ کې د الله په مخ کې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې دا خو دې بېدینو خلکو باندې ښځه زورورې چې د الله د دین په مقابله کې او د الله او د الله د پیغمبر په مقابله کې ښځې ته دومره نشي ویلی چې دا کوم لباس چې ته استعمالوې دا غیر شرعي دی دا ناسته پاسته ستا غیر شرعي ده دا ټي وي دا ډش دا غیر شرعي ده دا ګانې بجانې دا ډانسونه دا غیر شرعي کارونه یې نشي ویلی ورته دا له پرېږده بعضو ته پکې ښځه وایي ګیره لرې که و دی به سوټۍ بوټۍ ګرځي وي ښځې راته ویلې ما ته یو مشر سړي همدلته
یو درس موږ فارغه شو راووتو او که نه و داسې 15 کالو نه د 50 په منځ کې به داسې و هغه برش غونته کې ږیره پرېښودې هغه 2-3 ورځې جامد شي نو ما ورته پرې لاره باندې دا نصیحت وکړو ما دا ږیره غټۍ ولې نه وایي هغه راته وایي چې داسې ښکلی ښکارې ما داسې جدا کړو سیټ ته ورسره ولاړو ما یې لکه ستا ضمیر دا خبره مني سي چې یو ښځه سړي ته وایي چې ته د الله نافرماني کوه د الله د پیغمبر کوه ته نافرماني شروع کړې ده او که دا ښځه راته ووایي چې پرېږده او ته یې نه پرېږدي بیا والله که پرېږدې ګوره کومه خبره چې دین یې اوله نه مني چې ښځه ورته وایي مانځه له پاسه زیاده کېږي ښځې ته ګوره خبرې ته یې ګوره دا به اوس ما مانځه ته پاسې خو که ښځه ورته وایي چې مانځه له مزه اوده شه دا یو حقیقت ته بیانوم ګورې چې ښځه ورته وایي چې مانځه له مزه اوده شه بیا اوده کېږي بیا دې ټیم کې دا نه وایي چې زه لرې کېږي ښځه چا پسې کې راوسې ته اوس ما د الله د کور نه منع کې بیا دا خبرې نه کوي حیا پکار ده د الله نه د الله قدر پکار دی یو زنانه وایي ما له ټي وي راوړه تا به ټي وي را په شا کړې دوکان کې ولاړې څه په کوم یعنې الله سبحانه تعالی په موږ پردې راواچوي سړی په دوکان کې ولاړې څه کې ښځې له ټي وي یادې دوکان کې ولاړې ډیشې دي دوکان کې ولاړې سندرې او دغه په موبایل کې ودا چې الله دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي ښه که دا ښځه خفه کېږي نه بیا څه به کوو خفه دي شي به د الله نافرماني به نه کېږي هېڅ خبر نه خفه دي شي یو ورځ به خفه وي 2 3 هفته میاشت کال بیا به خوشحاله شي او که نه خوشحالي وي نه دې خوشحالي وي که نه د دې الله تعالی تپوس نه کوي چې پلاني ولې د ډیش نه وراوړی او د دې نه تپوس کوي چې پلانیه ولې تا دې ښځې له اسلامي تربیت نه و ورکړی د دې به نه تپوس کوي دا کومې خبرې چې تپوس کوي هغې موږ سره غم نشتي او دا کومې چې تپوس نه کوي د هغې غم وړي وو نو د الله نه یره پکار او دې ورور ته زموږ دا نصیحت دی چې ټي وي کور ته رانه وړي الله سبحانه تعالی دې تاسو له نیک عمل اولاد درکړي والله اعلم د هغې نه بل سوال دی چې یو زنانه باندې بیماري راځي د حیض او د هغې نه مخکې په هغه درړلی شي په زنانو باندې اگر که فرق یې په دې زنانو کې بعضو زنانو باندې چکر غونته کې راشي چې کله دا بیماري پرې راځي اکثرو زنانو باندې درد راځي دردونه پرې راشي او په بعضو زنانو باندې الټۍ راشي وایي دا درد راتله د دې وخت نه حیض د دې سټارټ شو یعنی په دې درد په دې دوران کې که د مانځه ټي وي لمونځ کولی شي او که نه الجواب بالله التوفیق هغه دا دی چې دا دړ او دا سر ګرځېده او دا الټۍ دا په حیض کې نه شمارلی کېږي حیض دغه وینې ته وایي چې کله راسټاټه شي چې کله دا وینه راغله او د حیض د وینې هغه صفات په دې کې وو توره وه ټینګه وه بینتي تو نو بیا دا زنانه حایضه زنانه شوه او دا به مونځ اوس نه کوي او نه به روجې نیسي او کوم مقدمات چې دي دا دردونه مردونه نه د دې سره دا حیض نه شمارلی کېږي والله اعلم د هغې نه بل سوال دی چې یو زنانه باندې حیض بیماري راشي او دا بیماري بیا پاکه شي زنانه پاکه شوه بیماري ودرېده خاوند ورسره کوروالی کولی شي او که نه جواب وبالله التوفیق هغه دا دی چې احتیاطي قول هغه به دا وي والعلم عند الله چې نشي کولی چې څو پورې دې زنانه غسل نه یې کړی او د هغې دلیل لري الله په قرآن کې ولا تقربوهن حتی یطهرن او د دې ښځو سره به کوروالی نه کوئ تر دې چې صفا شي صفا کېدو پورې به ورسره کوروالی نه کوي د حیض نه فاذا تطهرن نو کله چې پاکې شي فاتوهن من حیث امرکم الله الله چې راته بیا کومه طریقه ښوولې به هغې ورسره تاسو کوروالی کولی شئ نو دې کې د پاکوالي دا ټکی 2 پیرې راغلی ولا تقربوهن حتى يطهر نږدې کېږئ ونه تر دې چې پاکې شي یعنې حیض ختم شو فاذا تطهرن نو کله چې ښه پاکې شوې غسل یې وکړو بیا ورسره کوروالی کوه لکه د زنانه حیض ختم شو او لامبلې نه دي نو خاوند له نه دي پکار چې د دې ښځې سره کوروالی وکړي والله اعلم د هغې نه بل سوال دا دی چې آیا
علي بن ابي طالب رضی الله عنه په کعبه کې پیدا شوی دی او کنه؟ الجواب بالله التوفیق، په یو صحیح حدیث کې یا په صحیح سند سره داسې روایت نشتی چې په هغې کې دی چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه دی په کعبه کې دننه پیدا شوی دی. په صحیح سند سره دا ثابت دی چې حکیم بن حزام رضی الله عنه دا یو صحابي دی چې دی په کعبه کې دننه پیدا شوی او دا په صحیح سند سره ثابت دی. باقي علي بن ابي طالب رضی الله عنه په کعبه کې دننه پیدا شوی دی او کنه؟ جواب د هغې دی چې هغه نه دی پیدا شوی او کوم روایتونو کې دي چې چې پیدا شوی په کعبه کې دننه هغه سندن څه دي؟ کمزوري دي. والله اعلم. زموږ سوال دی هغه دا دی چې نارینه او د زنانه په مانځه کې فرق دا خو تفصیلي مسله ده خو د یو په زړه کې اشکال دی. زموږ سره درسونه به راځي د ډېرې نه هغه په یو مفتي ته ټلیفون وکړی او مفتي ورته ویلي چې د اهل حدیث چې د خلکو په زړونو کې چې کوم دی نو ګډې وړې خبرې اچوي. تاسو خیال کوئ د ښځې او د سړي په مانځه کې ډېر فرقونه دي په دې باندې نو په کار خو دا ده د دې ورور دا سوال دی تاسو واورئ چې لکه سړي او د نارینه په منځ کې د زنانه او نارینه په منځ کې فرق نشته. د خو واضحه خبره موږ بار بار بیان کړې خو چې یو ورور دی هغه چې د مولا ته ټلیفون کړی او مولا ورته ډېر فرقونه دي پکې. په کار دا چې دغه ورور دی مولا ته ووایي چې یو ذکر کا بے دلیل، بل ذکر کا بے دلیل، دریم بے ذکر کا بے دلیل. زه خو لنډه دا وایم د بعضو خبرو اوږدو خبرو نه دا لنډه خبره ده د عوامو په دې زړه کې خلګي او په دماغ هغه ده د دې نه بل مضبوطه خبره نه وي چې داسې عالم نشتی چې هغه دې په صحیح سند سره ثابت کړي چې د سړو او د ښځو په منځ کې فرق دی. زه دومره کولی وایم چیلنج دی یو دلیل دې څوک راوړي په صحیح سند سره یو دلیل. زموږ څه کار موږ خو ګرځو موږ ته خو اهل حدیث ویلی کېږي هم دې لپاره چې په حدیثونو پسې ګرځو. نو حدیث ته راشي صحیح حدیث او موږ دې نه بیانوو صحیح حدیث ته راشي موږ دې په عمل نه کوو. خو دغه ورور ته زما دا ګزارش دی چې دغه مولوي صاحب ته دې ووایي برای کرم وایي ته داسې کار وکړه چې په دغه دلیلونو کې یو څو دلایل ماته وښیه خو چې صحیح سند والی په دې شرط او بیا دې ما له راوړي او زه به د هغې جواب وکړم چې د څه حالاتو کې دی. والله اعلم. جنازې او اخترونو مانځه کې د هر تکبیر سره فردن کول په دې کې د علماو اختلاف دی. محققین علما بعض دا وایي چې د اختر په مانځه کې چې د رفعالدین کې دې سره تکبیر سره رفعالدین په دې باندې دلیل نشته. زما چې خپل ځاني زړه کوم دلایلو ته مطمئن هغه دی چې عبدالله بن عمر او د نورو صحابه کرامو په صحیح سند سره ثابت دي چې اختر په مانځه کې به هغوی د تکبیر سره رفعالدین کول او دغه شان یو حدیث عام حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم په باره کې راځي چې هغه به د هر تکبیر سره رفعالدین کول. نو په یو حدیث کې سره دا الفاظ راځي لکه اوس سړی چې هر تکبیر نو بیا خو سجدې نه چې دې سره او سجدې نه چې راپاسېدې سره نو یو حدیث کې سره دا الفاظ راځي وایي هر تکبیر سره به رسول صلی الله علیه وسلم رفعالدین کول کم تکبیرونه چې به قبل الرکوع د رکوع نه مخکې. نو د جنازې د تکبیرونه او د اختر د تکبیرونه هم د رکوع نه مخکې نو صحیح خبره به ده انشاءالله چې دې سره رفعالدین کول پکار دي. والله اعلم. شیخ صاحب د کوم ورور چې هغه چې ښځه راټي وغواړي که دوی ته دا مشوره وکړي چې نکاح هغې پرې وکړي د عادت واخلي دا وخت نو موږ چې کوم جواب ورکو هغه لنډ جواب مختصر که تفصیل له په دې ورشو طریقې د دې چې ته د خپله ښځه مصروفه کړې هغې کې یو طریقه دا رقم چې دې روز ذکر کړه او ښکلې طریقه ده نن سبا الله سانتیا پیدا کړې ده میموري کارډ والي او هغې دپاره هغه کوم شي کې چې د میموري کارډ لګي واړه واړه راوتي وړکي سیز کې راوتي په جیب کې یې ښودی شي او دا ورکړي او ورته وایي چې په دې کې یو بیان اول ورځ به هغې ته لږ ګرانې په دویمه به ورته ګرانې په درېیمه بیا به ورسره ورو عادت شي. نو دا یو ښکلې طریقه ده. دا شان دا هم طریقه ده چې قرآن دې زده کوي تلاوت دې اوري د خپل قرآن دې صحیح کړي چې ته کتاب دې مطالعه کوي ذکر او اذکار دې کوي ډېرې طریقې دي. والله اعلم. او دا یو سوال دی چې زمونږ یو رشته دار دی او هغه صفا مسلمین دي او ورور یې حدیث دی
او هغه وفات شو نو د هغه جنازه یې نه ده کړې د دوی باره کې ته څه وې د دوی باره کې به زه څه وم دا دغه دین دغه مسلمانانو سره تعلق نه شي جنازو له نه ځي جوماتونو ته نه ځي مسلمین ځان ته وایي وایي موږ المسلمین یو واضح شوه چې دا المسلمین دي نور څه دي کافران دي ټول دا رجسټر مسلمانان دي نو د دوی سره په کور کې یو رجسټر پروت دی چې څوک یې پکې ور واچوي او څوک یې ترې وویستو او ځان له مشر ټاکلی د هغه سره به بیعت کې او دا یو څو دي خصوصا په دې کراچۍ کې او دې علاقو کې ډېر دي لږ نور دا سره شتي نه نو دوی نه سوال دا پکار دی چې ستاسو دا کوم مشر چې د چا سره چې بیعت کېږي او چا چې دا جماعت جوړ کړی دی المسلمین نو ستا نکاح خو د دوی سره بیعت نه و کړی بیا خو هغه هم کافر و او ستا دا مشران چې څومره تېر شوي دي ټول کافران وو ځکه چې یو هم ستا د مشر سره چې وشتي هغه سره هېچا هم بیعت نه دی کړی دویمه خبره رسول صلی د حق په باره کې دا ویلي دي چې حق به الله د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوي او ستا د جماعت په کراچۍ کې پروت دی په پاکستان کې دی په سعودي کې دې موږ ته څوک المسلمین وښایي که نه په مصر کې دې څوک وښایي په سوډان کې دې څوک وښایي په اردن کې دې څوک وښایي په کویت کې دې څوک وښایي د انګریزانو ملکونو کې دې څوک وښایي خو دا یو څو کسان په دغه ځای کې پراته دي او دا وایي په حق دي د حق یوه نښه دا ده لږ به یي خو څه به یي په هر ځای کې به یي هر ځای کې به ته د حق پرست ملوي خو لږ به یي خو دا نشته حق کې چې لږ به یي او په یو ځای کې به یي نه بیا خو مطلب چې حق صرف په یو ځای کې الله نور ځایونو ته سر رسولی نه نو المسلمین دا ګمراه خلک دي او دوی مسلمانانو ته کافران وایي او صرف ځان ته مسلمانان وایي د دوی ګمراه کن عقاید دي د هغې نه ځان ساتل پکار د مقام د هغې د تفصیل نه که چې د الله سبحانه تعالی ماله موقع راکړه او د ګمراهو فرقو د تذکره چې ته موږ تفصیلا شروع کړه نو په هغې کې به انشاءالله موږ د دې المسلمین جماعت تذکره هم کوو والله اعلم